بله سلام ګران زده کوونکو، دلته یو معلومات ده د کرونا ویروس په هکله. د ټولو نه مخکې باید زه تاسو ته وایم چې که لږ ذره هم ځان احساسوئ چې ستونه مو درد کوي یا هم ریزش لرئ، لطفا مکتب ته یا بل چیرې لاړ نسئ. قرار کور کې کښېنئ او خپل ځان قرنطین کړئ. حتی خپل فامیل سره ډیر زیات ارتباط ونه لرئ. نو دلته ځینې معلومات ده چې ویل ده که تاسو لږ ځان مریض احساسوئ نو باید تاسو دغه شمیره کې په تماس یې. دلته په پښتو ژبه لیکل سوې ده، فکر نه کوم چې ترجمې ته ډیر ضرورت وي، خو موږ او تاسو باید د دې مخنیوی وکړو. یعنې که لږ ذره احساس کوئ چې ستونه مو درد کوي یا جوړ نه یاست، قرار کور کې کښېنئ، هیڅ چیرې مه ځئ. که چیرې ځئ د خلکو نه هغه فاصله د 2 مترو فاصلې مراعات کړئ. مجلسو توداجیو ته لاړ نسئ. او که احساسوئ چې مریض یاستئ نو تاسو کولی سئ دغه شمیره کې په تماس سئ. البکوتیکو دې سره چې تاسو په تماس سئ دا تاسو ته هر ژبه کې معلومات رالیږي. او دلته هم یو فلم ده چې تاسو دا فلم کولی سئ چې وګورئ. زه کوشش کوم چې دغه فلم هم تاسو ته ولیږم. نو تاسو کولی سئ چې هغه تست د کرونا دغه شمیره کې ځان ته بستل کړئ یا وغواړئ کور کې خپل چیک وکړئ او بیرته ولیږئ. تر څو چې تاسو مطمئن نه کیږئ چې تاسو جوړ یاستئ، لطفا مکتب ته مه راځئ. د دې لپاره شاید چې تاسو ته دومره نقص د مرض ونه رسوي، مګر هم داسې کسان د تاسو مکتب ته یا د تاسو چاپیره کې شته چې جدي مریضیانې لري او کیدای سي د هغې د مرګ چی شي سي او کیدای سي د هغې د مرګ باعث سي. نو لطفا تاسو نه خواهش کوم که تاسو لږ ذره هم مشکل لرئ دغه نمبر کې په تماس سئ. دلته تاسو کولی سئ چې د کرونا همغه معاینات ځان ته وغواړئ. او که کوم سوال لرئ د کرونا په هکله هغه هم کولی سئ دلته پوښتنه وکړئ چې تاسو اول چی شي وکړئ او کوم کارونه تاسو کولی سئ رعایت وکړئ. نو هم که بیا هم تاسو ته کوم سوال دغه معلومات په اړه پیدا کیږي، تاسو کولی سئ ما سره په تماس سئ. ښه ورځ ولرئ. خدای پامان.